چې د ښکلو تصور کې مدام ګرځم چې د ښکلو تصور کې مدام ګرځم دا دروغ دی چې به زه په آرام ګرځم خامخا مې په خوبانو نظر پروزي که هر څو په احتیاط او په پام ګرځم بل روزګار په دنیا پاتې دی زمانه ستا دیدن پسې سحر او ماښام ګرځم. بسم الله الرحمن الرحیم. د ځلانده ستورو ډیرو ګرانو کتونکو السلام علیکم. زه ذیشان احمد ذیشان یو وارې بیا ستاسو په درون خدمت کې حاضر یم په دې هیله چې روغ جوړ او خوشحاله به دا مهال موجود یو په ارباب لنډۍ منکرو کې د یو داسې شاعر سره چې یقینا هغه به تاسو پیژنئ د هغې په سوشل میډیا باندې تاسو غزلې او د هغې د الفاظ کم کلامونه چې دي هغه تاسو اورېدلی دي او ستاسو د دومره مینې مونږه مجبوره کړي یو چې نن دا مرکه مونږ هغې سره جوړه کړې ده. جناب ډېر محترم فیروز شاه فیروز ستاسو ډېره مننه کوو چې مونږ ته خپل قیمتي وخت راوبخلو. ستاسو هم ډېره شکریه، ډېره مهرباني چې وخت مخ کو او دلته راغی. جی فیروز صاحب اسې خو تاسو یو نړۍ خلک پیژني خو بیا به هم غواړو چې خپله پیژنګلو تاسو مونږ سره په خپله چپه وکړئ. جی زه د لنډي ارباب اوسیدونکی یم. فیروز شاه فیروز مې تخلص دی او په محله منکرو کې پاتې کېږم، ژوند تېروم. فیروز صاحب د ادبي سفر آغاز هم کله نه وکړو؟ جی زه د 2002 نه ما د ادبي سفر آغاز کړی، د 2002 نه زه خپله شاعري کوم. غزل اسلام هم د چا نه کوله؟ غزل اسلام هم زمونږ یو ډېر خوږ ملګری الله دې وبخي د سواتو خلیل نه به هم اصلاح کوله او اوس په دنیا نشته، الله دې ورته جنتونه نصیب کړي. ډېره ښه ده. جي دا راته ووایه فیروز صاحب چې کوم صنف کې هم ډېر کار کړی، غزل هم ډېر لیکلی دی، نظم هم لیکلی که بل څه کې؟ یاره زه خو غزل او نظم کې ما ډېر کار کړی، غزل لیکم، نظم لیکم. او په کوم صنف کې تاسو ته کمی ښکاري چې یاره هغې کې د کار وشي؟ زما په خیال خو په نثر کې لیکل پکار دی او انشاءالله ورځ ته ورځه لګیا دي، هغه کمی پوره کېږي هم د هغې. جی ډېره مننه کوو فیروز صاحب. چونکې فیروز شاه فیروز صاحب د هیچا نه پټ نه دی، تاسو ډېر کتلی او لیدلی دی او د هغې ډېر زیاته غوښتنه د هغې د کلامونو شوې ده، نو مونږ هم ورسره خبرې نه اوږدو او د هغې د کلامونو طرف ته راځو. مهرباني وکړئ جي خپل کلام را سره شریک کړئ. ړومبی بر سره یو خپل ډېر زوړ غزل شریک کړمه. وایي وخت سره ژوند داسې تېرېږي سوځي، وخت سره ژوند داسې تېرېږي سوځي او لکه دا شمعه چې بلیږي سوځي. او ستا د یادونو قافلې دې زه یم، ستا د یادونو قافلې دې زه یم او زړه مې نری نری خوږېږي سوځي. او نور مې غم نشته لټوې مې سله، نور مې غم نشته لټوې مې سله او څوک چې په هجر کې اوسېږي سوځي. او کله اوربل دې چې په ما ونیوه، کله اوربل دې چې په ما ونیوه اوس راته خلک معلومیږي سوځي. او ړومبی ماشوم د منکرو فیروزو، ړومبی ماشوم د منکرو فیروزو اوس پر ورو چې ځوانیږي سوځي. وایي ټنډه به کله په دنیا نه لګي، ټنډه به کله په دنیا نه لګي او چې پې د مور او پلار دعا نه لګي. او څوک چې ځواني کې د نشې لوخړه، څوک چې ځواني کې د نشې لوخړه او داسې کم بخت سره زما نه لګي. او تا ښکلوي تا نظارېږي دنیا، تا ښکلوي تا نظارېږي دنیا او ما سره ولې د هېچ چا نه لګي. او تا ښکلوي تا نظارېږي دنیا
تا ښکلوي تا نظارېږي دنیا و ما سره ولې د هېچ چا نه لګي او خدایه ما مړ کې چې ترې خلاص شمه زه خدایه ما مړ کې چې ترې خلاص شمه زه او مخ چې مې بیا په بې وفا نه لګي او څنګه به روغ شي راته ووایه لږ څنګه به روغ شي راته ووایه لږ او چې په زخمونو مې دوا نه لګي او خدای دې کې پوی د منکرو فیروزه خدای دې کې پوی د منکرو فیروزه او ستا نصیحت خو په هیڅ چا نه لګي ډېر بس یو بل کلام هم را سره شریک کړئ نو بس بیا به دا خپرونه راټولو بل غزل لی وی سلطانه د ژوندون ګرانه بغیر سلطانه د ژوندون ګرانه بغیر او نور څه نه وینم زه تانه بغیر او ما ته هره لحظه سمه د قیامت وي ما ته هره لحظه سمه د قیامت وي او ته چې څنګه تېروې ما نه بغیر او محبت داسې مقام ته یم راوستی محبت داسې مقام ته یم راوستی لکه بوت چې وي ولاړ سا نه بغیر او زه د مالو سره دواړه ورته تیر شم زه د مالو سره دواړه ورته تیر شم ګنې چېرته دي خواږه ځان نه بغیر او وایي محبت داسې مقام ته یم راوستی محبت داسې مقام ته یم راوستی لکه بوت چې وي ولاړ سا نه بغیر او زه د مالو سره دواړه ورته تیر شم زه د مالو سره دواړه ورته تیر شم ګنې چېرته دي خواږه ځان نه بغیر او نور کردار د منکرو فیروز صفا دی نور کردار د منکرو فیروز صفا دی خو په سترګو کې د غلا نه بغیر ډیره مننه کوو فیروز صاحب ستاسو نوي کول ته څه پیغام ورکوئ نوي کول ته مې پیغام دی چې مینه کوئ مینه خوروئ او په تعلیم باندې زور پکار دی په دې چې زموږ پښتانه د تعلیم په لحاظ سره ډیر زیات رستو دي په تعلیم باندې توجه پکار ده چې د پښتون قام هر بچی تعلیم یافته شي بس ډیره مننه کو فیروز صاحب چې موږ له خپل قیمتي وخت راکو ان شاء الله بیا به راځو د یو بل شاعر سره د یو بل پروګرام سره ان شاء الله تر هغې پورې د الله په امان